ډیر زمنګ په گاوند کې زمنګ په ملګرو دوستانو کې زمنګ په رشتہ دارانو کې یتیمانان شته کنيشته مسکینان شته کنيشته کونډران شته کنيشته او بیر روزگار خلق شته کنيشته وتچ به ما خام د دسترخوان ته کینه او دا مختلف قسم انعامات ستا مخې ته پراته دي او تعامونه لک سوچ دا مو کج زما خواته دا گوندی سه حال کده ازما غ رشتہ داران یتیمانان په سه حال کده ازما د خاندان فلانه او فلانه کوند په سه حال کده او دا رنگ زما غ فلانه دوست چې بے روزگار دی هغه په سه حال کده قسم په الله دا کمزوري خلک نه دي دی دعا چې چا واخسته دا په جون کې کلم خوار نشي یا ساتي دا ځان سره ولي کوي دا زما نبی فرمایلی زه خپل خبره نکوم دا زما جذبات نه دي دا الله نبی فرمایي انما ترزقون وتنصرون بضعفائكم تاسو له چې رزق ترکول کیږي او دا الله مددونه حاصلول غواړي دا په کمزورو خلکو اخلي سمانه کمزوري سره مدد کوا طالب الله خسته رزق درکوي او تاسو سره مددونه راځي واللاج دی کوند دی واده واخستا او دا لاس چت کر چ یا الله تور مون سره دا سی خېګړو یو یتیم تا ته دعا وکړل یو بے روزگار در ته دعا وکړل یو مقروض قرضدار یو مجبور انسان در ته دعا وکړل د دې دعاګان الله نه رد کړي دی خبر ته زمو سوچ نه دی دی خبر ته زمو فکر نه دی او دومره را سره پرتی دی بے ځای پیسې मस्ती शुरू मालूम قران کې الله د متقین په صفت کې فرمایي و مما رزقناهم ينفقون اغه مالونه چې موږ دوی له ورکړي الله فرمایي دا غي صحیح ساز ما په لار کې خرج کړي دا مؤمنان او الله رب العالمین دې ته قرض ویلې دی اقرض الله قرضا حسنا اے بندگانو مال قرض راکې خسته قرض ته چې زما په دې بندک مخرج کې دا ما سره قرض شو الله او الله له څو قرض ورکړي الله پاک سم چل کړي پسو سو چند یو پس کی یو پوس او دا غین په زیاتو چندونو او غد نن د دنیا چې کمال دی دا ختمې دن کې دی وغ الله چې در صدر کې باندې ختمې هغه ته ویل کیږي الباقیات الصالحات باقی پاتې کې دن کې نیک اعمال